بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړې. یو ګشت بیا زه راغلم چې یو څو سویډني جملې تاسو ته په پښتو ژبه تشریح کړم. لیسا شروع کوي د هور مور دو څخه او یا هم هور اردت. دواړه تقریبا یو معنا ورکوي، یو رقم معنی کېږي. دواړه معنا ورکوي چې څنګه یې ته، څنګه یې ته. تاسو په جواب کې ویلی سئ یاک مور برا، زه ښه یم. یا هم کولی سئ چې وایئ det är bra. بیا لیسا تاسو نه سوال کوي یا پوښتنه کوي، وایي var är du idag. وایي چیرې یې ته نن، چیرې یې ته نن. خپله په جواب کې وایي jag är i skolan. وایي زه یم په مکتب کې. ته چیرې یې؟ بیا بل پوښتنه کوي، وایي vad gör du idag. vad gör du idag. وایي چی شی کوې ته نن، کوم کار کوې ته نن. ته کولی سې په جواب کې ووایې هر شی چې کوې ته کولی سې په جواب کې ووایې یا studerar یا går till affären. خو خپله لیسا تاسو ته وایي jag jobbar. jag är i skolan, jag jobbar och jag träffar mina kollegor. وایي زه په مکتب کې یم، زه کار کوم او خپل همکاران ملاقات کوم، خپل همکارانو سره ملاقات کوم. خپل درس شروع کوو د دغه ځای نه. vad heter det på svenska. وایي چی شي نومیږي دغه په سویډني ژبه کې. چی شي نومیږي دغه په سویډني ژبه کې؟ دې ته ورته وایي kaffe. vad heter det på svenska. چی شي نومیږي دغه په سویډني کې؟ دې ته وایي te. vad heter det på svenska. دې ته وایي mjölk. vad heter det på svenska. په جواب مکمل جواب یې وایي det heter ljus på svenska. det heter ljus på svenska. دا جوس نومیږي په سویډني. vad heter det på svenska. det heter öl på svenska. دا بیر نومیږي په سویډني. vad heter det på svenska. det heter läsk på svenska. läsk چیش ته وایي؟ تمام هغه شیان چې ګازدار یې هغې ته لیسک وایي، لکه کوک و فانتا و سیون اپ و دا ټولې لیسک نومیږي. vad heter det på svenska. دې ته کولی سو det heter vin på svenska. دې ته وین وایي. مونږ او تاسو ورته واین وایو یا هم شراب وایو ورته، سور شراب. مخکې ته ځو. vad heter det på svenska. وایي د دې چی نومیږي په سویډني؟ det heter vatten på svenska. بیا راغلی ده vad heter det på svenska. وایي چی شي نومیږي دغه په سویډني کې؟ kaffe. کافي ته وایي. juice. جوس ته وایي. te. چای ته وایي. läsk. گازدار نوشیدني ته وایي. vatten. اوبه ته وایي. öl. بیر ته وایي. mjölk. شیدې ته وایي، شیدو ته. vin. شراب یا سور شراب ته وایي. دلته ویل ده vad dricker hon. وایي چی شي چکي دغه ښځه.
Hon heter Vatten. هغه ښځه اوبه څښي. Vad dricker hon. وایي دغه ښځه څه څښي. Hon dricker mjölk. وایي هغه څښي شیدې. Vad dricker han. وایي څه څښي دغه سړی. Han dricker kaffe. هغه سړی څښي کافي. Vad dricker de. وایي هغوی څه څښي. De dricker te. وایي هغوی څښي چای. Vad dricker han. هغه هلک وایي څه څښي. هغه هلک läsk څښي. گازدار نوشیدنی. Vad dricker hon. څه څښي هغه ښځه. Hon dricker ljus. هغه جوس څښي. Vad dricker hon. څه څښي دغه ښځه. Hon dricker vin. هغه څښي وین یا هم شراب، سور شراب. Vad dricker han. څه څښي دغه سړی. Han dricker öl. هغه څښي بیر. اوس دغه بخش خلاصو مون کارخانگیانو ته ځو. هغه کسان چې کارخانگیان هیلتید ده او یا هم دلتید ده. اول شروع کوو د هغه کسان چې دلتید او هیلتید ده دغه جای نه شروع کوي. نن ده tisdag 9 juni. سه‌شنبه 9 یونی ده. د دغه جای نه تاسو شروع کوئ. دغه جای نه تاسو شروع کوئ. ویل ده vad är det. چی ده دا. دلته ویل ده start یعنی د دې جای نه تاسو شروع کوئ. دې ته چی وایي په سویډني؟ bönner. بیا ورپسې دې ته چی وایي؟ fisk. Vatten, pasta, läsk, ost, kyckling. همداسې ځای مخته. او دلته ویل ده چې د دوی په مورد کې وغږیږئ لکه یو څوک سره کینئ، که څوک نسته یوازې کینئ او دوی ټولو په مورد کې لږ خبرې وکړي. مثلا زه نن شپه شیکلینګ ریز سره پخوام. بیا سبا سهار ته شیدې باید د مغازې نه له مسکې کوچ سره واخلم. دا بخش چې خلاصو بیا راځو دغه بخش ته. دلته لیکل سوی ده tisdag 9 juni. سه‌شنبه 9 یونی ده. Han är hungrig och törstig. هغه ده وږی او تږی. هغه ده وږی او تږی. دلته QR کود لري. تاسو د دې QR کود ته غوږ ونیسئ. ویل ده lyssna på texten. وایي غوږ ونیسئ څو ګشته. läs texten. بیا ووایئ خپله. skriv texten. بیا یې ولیکئ دلته. اول یې غوږ ونیسئ بیا یې ووایئ بیا یې دلته ولیکئ. سمه ده؟ مخته ځو. دلته د هیلتید کارخانگیان هم دلته خلاصیږي. د دلتید وبخښئ د دلتید کارخانگیان هم دلته خلاصیږي. د هیلتید دوام ورکوي. هیلتید د کوم ځای نه شروع کیږي؟ دغه ځای نه شروع کیږي. دغه تکست چې مو پرون ولوست او ترجمه مو وکړ. نن تاسو چې شي کوئ دغه تکست عملته چې پاس و دلته تاسو لیکئ هغه تکست. او دا هم تاسو باید حل کړئ. نن tisdag 9 juni ده. hemma hos Fatima. همغه تکست ده. frågor سوالونه. سوالونه ده همغه تکست په مورد کې ده. سوالونه یا هم پوښتنې. lyssna på frågorna. وایي غوږ ونیسئ پس پوښتنې. läs frågorna. بیا ووایئ
سوالونه یا هم پوښتنې skriv svar بیا ولیکئ جوابونه. ویل ده Var är Fatima och Maria? وی چیرته ده فاطمه او ماریا. Vad gör de? چیشی کوي هغوی. Vad dricker Maria? چیشی چیکی ماریا. Dricker Maria kaffe? وی آیا ماریا کافی چیکی؟ آیا ماریا کافی چیکی؟ Dricker Maria te? وی آیا ماریا چای چیکی؟ سوال ده پوښتنه ده. Dricker Maria mjölk? وی آیا ماریا شیدې چیکی یا هم نه؟ دغه ټول سوالو ته تاسو باید جواب ورکړئ. د نن درس همدومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ. ښه کارخانګیانې. خدای پامان.